کوي خبره په دلیل نو ور سره بکینو خو مړه دوی سره به څوک کوي غپنه سپینی د مهربان ساقي له خومه مې بل جام را ډک کو ما بل جانان ځان له پیدا کړلو په مخه دې ستا دپاره مې جامه کړې اوس دې زمانه لاس په سر شي ډېر مشکور به یم هغه د نه سړي بچي ته وایه داسې ښیم السلام علیکم دوستانو څنګه حال دی ښه راغلي یو طارق تاثیر صاحب له لوی لوی چینلو ته مرکه کړې ده پای کې نیاز خان هم دی جاوید شاه درمان هم دی په دې وخت کې یوسف جان صاحب هم دی شاهد علي شاهد صاحب هم دی بل ها زمونږ خو ملګری دی زمونږ نه خو ځان نشي خلاصولی او بیا ولې راغلي یو تېر پروګرام هم مونږ ته کړی و ریکارډ کړی و لږه مسله پکې راغلې وه تاثیر صاحب ورځئ پې د خیره وی ورک خودشي د تنهایی د ژوندون ډېر ښه شنه سپېلني د هر ارمانه توکم ځان ته پخپله وایم خیر شپیره پخپله غېږه د خپل ځانه توکم پخپله غېږه د خپل ځان نه توکم ډېر ښه اگر چې خطوخالې اوس زاړه غونته کې دي اگر چې خطوخالې اوس زاړه غونته کې دي لاسونه یې له هغسې پاسته غونته کې دي او ولې تورې زلفې خاماران او څه اوس هم په سر لري خو بس ویښته غونته کې دي او پخپله خو سامراج بابا د رنګ سرو سپینو زامن سم تک تور دي او سپیره غونډه کې دي ځمکه یې که د هوا سره چا سره وایه د سود که د سودا سره چا سره او زه چې یوازې یم نو تا سره یم ته چې زما سره چا سره او مړه الله ته ګوره دا څه کوي مړه مولا سره چا سره او تاثیر حشر دی نخرې مه کوه تاثیر حشر دی نخرې مه کوه تاثیر چا سره چا سره ته پریشانېږه ما او زړه مه چوه داسې ښیم زما په هیڅ پلیس کوشش مه کوه داسې ښیم چې بیا مې دغسې بې ځایه بې ترتیبه پرېږدې نو ما د خپله ځایه مه خوځوه داسې ښیم اوس دې زمانه لاس په سر شي ډېر مشکور به یم هغه د نه سړي بچي ته وایه داسې ښیم زه دې ساده باده ژوندون کې ډېر خوشحاله یم یو وخت ما ته چالاکي مه ښایه داسې ښیم ستا هر یو غم مې په هوا کړلو په مخه دې ښه ستا هر یو غم مې په هوا کړلو په مخه دې ښه د زړګي کور مې ته صفا کړلو په مخه دې ښه د مهربان ساقي له خومه مې بل جام را ډک کو ما بل جانان ځان له پیدا کړلو په مخه دې ښه ستا دپاره مې جامه کړې دا یو دوه شعره نور دوی په ځان پوهېږي نه خندېږي چاته دا دومره روان دي رستو کېږي چاته دلته خور سړی په ځان اخته دی په داسې حال کې به پسخېږي چاته او د دې ړندو کڼو ګونګیانو ښار کې چغې سورې وهي غږېږي چاته او د انتظار له کړمو دي قربان د انتظار له کړمو دي قربان څوک را روان دي خوشحالېږي چاته په حال خو ډوبه خاموشي خوره ده په حال خو ډوبه خاموشي خوره ده کرسۍ خالي دي ته ګډېږي چاته او دا شعر توجه دی چې هغه نشته او د سره نشته چې هغه نشته او د سره نشته نو بیا کافره منکرېږي چاته وي ما په سرور کې د خپل زړه نګهداشت کړی دی زه جینیس یم ما د دروغو محبت هم برداشت کړی دی زه جینیس یم او مینه په شاړو دشتو ریګزارونو نولم د جنگ ماحول کې مې هم دغه یو کاشت کړی دی زه جینیس یم او ما د هر یو غم د درد د سو سړیکو شمار کړی دی او ما دا ټول حساب کتاب په یاداشت کړی دی زه جینیس یم وی کوي له دنګو دیوالونو نه سارنه سپي دي کوي له دنګو دیوالونو نه سارنه سپي دي د دې کلا د فصیلونو نه دننه سپي دي یو کوټه سپي راته ویل چې ګلډانګان راغلي ما ورته وی زه خواله نه ورځم بخښنه سپي دي کوي خبره په دلیل نو ورسره به کینو خو مړه دوی سره به څوک کوي غپنه سپي دي دا یو دوه شعره نور دوی په ځان پوهېږي نه خندېږي چاته دا دومره روان دي رستو کېږي چاته دلته خور سړی په ځان اخته دی په داسې حال کې به پسخېږي چاته او د دې ړندو کڼو ګونګیانو ښار کې چغې سورې وهي غږېږي چاته او د انتظار له کړمو دي قربان څوک را روان دي
خوشحالیږي خوشحالیږي چاته په حال خو ډوبه خاموشي خوره ده په حال خو ډوبه خاموشي خوره ده په حال خو ډوبه خاموشي خوره ده کرسۍ خالي دي ته ګډېږي چاته ګډېږي چاته ډېر ښه ډېر ښه او دا شعر توجه ده چې هغه نشته او د سره نشته هغه نشته او د سره چې نشته هغه نشته او د سره نشته نو بیا کافره منکرېږي چاته کریږي چاته ډېر او موږ سره طارق تاثیر صاحب د مرکزي پښتو ادبي جرګې مرکزي سکرټر ښه خدمتونه کړي دي ډېر زیار کوي لجیا دی د نوښار روډ باندې د دې د آیسکریم دکان دی دې له موږ راغلي یو حالانکې دا ځای چې دی د شاعرۍ نه دی خو ما پې زور راوستو چې څه کلامونه ترې ریکارډ کړم امید دی چې ستاسو به خوښ شوي وي په اخره کې د دې یو شعر هم دې ته ډالۍ کومه چې ور دې شي د تنهایۍ دا ژوندون شنه سپېلني د خپل ارمانه تاو کړه ځان ته په خپله ویم چې خیر شکیره بیا خپله غېږه د خپل ځان نه تاو کړم ډېره مهرباني مات ګوند دی کنه مات ګوند